سلامونه او احترامات مو منئ ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. ناټو یو ځل بیا ویلي چې افغانستان ته ګټ تللي او په مناسب وخت کې به له دغه هیواده په ګډه وځي. مسیر ورځپاڼه لیکي ارګ وایي سوله غواړي خو دریځ د سولې مخالف دی. جمعیت اسلامي ګوند د موقت حکومت د جوړولو ملاتړ کړی دی. بغلان کې 88 تنه عسکر طالبانو سره یو ځای شوي. طالب استازو د روسیې سفیر سره په یو لړ مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي. د غزني خواجه عمري ولسوالۍ کې د هوایي برید له کبله 7 ماشومان وژل شوي، 2 نور ټپیان دي. روغتیا وزارت وایي تیرو 4 ساعتونو کې د کورونا له امله 12 تنه مړه شوي. ګارډین ورځپاڼې افغانستان کې د استرالیایي ځواکونو له تازه جنایاتو پرده پورته کړې. ایران خبر ورکړی چې په محسن فخرزاده د برید پلان جوړونکي تثبیت کړي دي. ارمنستاني ځواکونه د نګورنو قرهباغ له لاچین ښار څخه هم وتلي. ملګري ملتونه وایي د یمن جګړه کې له 200 زره زیات کسان وژل شوي. د خبرونو پای.